چونکه سیټی سکین کې هغه بیا رپورټ وروسته دا بدله چې دا ځان له یو جدا یو هارت دی او د دې دوه زړونو چې کوم دنو موږ هغه د رګونو په ذریعه باندې غرابې ته ګورو چې یاره دا یو ده کنه ده د عمر کم دی هغه چې کم از کم دی ته به چې 15 کاله هم کم از کم یو چې سیوا ژوند ډیره پکې پیدا ده د ته په صبر کوي دغه نه پوس په ایمارای کو او کنه دا کنیکشن یو نو د دوه زړونو بیا لکه ان شاء الله بیا به نرمه لپریشنی اوس لکه اوس کم از کم د سیریل لپریشنی دوه یا درې به کیږي یو به د نوم کیږي یو دا بار بس مونږ ته نه شو کته څوک راشي راته ووایي مونږ ته د الله کار دی نو نور وړو ته وګورو ده ته وګورو نه شو کته یو ده ټول خلک وایي چې دا جینۍ وایي چې روغه وایي جینۍ دی وایي خو چې روغه وایي بس مونږ وایي د الله کار دی نو څه به ووایي خو جینۍ وداسې راته شوې وایي نو بیا به م څه کولی د هلکان خو زه پام غلط یو جینکو خو ځان ته خیال یو دغه لا خفه کیږي مونږ وایي چې بس د ده اپریشن د خیره سره وشي دی روغ شي نو په دغې باندې مونږ ډېر خوشحاله یو ولې تکلیف ډېر ملایويږي نور ماشومان ته وګورو نو بس واده ته وګورو نو دی هغه شان ودم نشي کولی نه چې کوم دی نو نارمل ماشومانو په شان خوراک څښاک کولی شي دا ړومبی چې دی پیدا شو په تاسې دا هغې قدرې وه او چې دی غټېږي به دا مو سره وده کېږي